أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. ددي سورة مناسبة دمخ سورة سرداد مخي دعوة تبارك الذي ذكر شوا بركتنو على ذات صرف الله دي نفي أو فيدي وركول على ذات الله دي. نو پدی صورت کی تسلی ورکوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا پا نزول دا عذاب سر پا منکری نبانی او پا نجات او فلاح و کامیابی سر مومنان لرا او نقلی دلیلو نا ذکر کوی پا دغا مسئلہ وانی دعوی دی صورت چی تسلی دا رسول اللہ علیہ وسلم تا پا دیر و طریقو سر اول پا حلاکت دا منکری نو او پا نجات دا مومنان سر دویم پا بیان دا صدق دا رسول سر پا آخر دا صورت او پا دفع دو شبہات سر دا آغنا خلاصه دی صورت دادا پدی صورت کې درې بابونه دي. اول باب دله سیات پور دي. پدی کې ترغیب دی قران کریم ته بيد اواز دي صورت ذکر کړی دا بيد دي زجرونه دي. اول په اراس کول سره دویم په تکذیب کول سره دریم په انکار دلیل نقلی نام به تفصیل د دعوی دي صورت یې په دوه آیتونو کې. بسم الله الرحمن الرحیم. خاص په امداد دونم د الله چې رحمان الرحیم دې شروع کوم. طاسین میم داد مقطعات نه دی دا او غره پدی کې دا چې د دې په معنا باندې مونږ نه پویږو. مقصد بیان د اعجاز د قران کریم دی په ابتدا د صورت کې. په ابتدا د صورت کې چې بس بیان د اعجاز د قران کریم دی. تلک آت الکتاب المبین د آیات کی ترغیب د قران ته او مضمون دی د صورت تال مبین کې اشاره د تفصیل د واقعات د انبیاء علیهم السلام ته د پاره دلیل نقلی. تلک آت الکتاب المبین د آیاتونه د کتاب ښکار دی. لعلک باخع نفسک پدې کې دعوت صورت د ان تسلی در رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دوی په انکار کولو باندې خفګان د وجه نه ځان موجنه او دوی ایمان د الله په اختیار کړي لیکن الله تعالی په دوی باندې زور نه کوي ځکه چې هغه زور باندې ایمان چي او جبري ایمان چي هغه مقصود نه. لعلک باخع نفسک الله یکونو مؤمنین آیات وجه ځان خپل پدې وجه چې دوی ایمان نه راوړي. ان نشا ننزل علیهم من السماء آیه الله وی کو غواړو مون راو بلی ګم په دې باندې. من السماء د بر طرف نام د اسمان طرف نه آیتن نخا وظلت اعناقهم لها خاضعين نو شبا سټونه دې هغه تعجز کون کی اعناقهم چې مشران ډېر ډلې سټونه درې والا معنا غان کی دېش یعنی دوی مشران دارنګ دې دوی ډلې او دوی سټونه په ټول عجز کون کی جوړ شي. او ان نشا چې دې مفعول دې محذوف دې. ان نشا معنا دا دې الایمان بالجبر لازم خو هوا دې ایمان بالجبر چې په دې باندې ایمان په زور سره راوړو نو موږ به د اسمان نه په دې باندې یو نخره نازل کړی وي دې باغ ته عجزي به کولې. فضلت ضلت دلته دلالت کوي په همیشه والی سره سره د ښکار والی نه. وما یاتیهم من ذکر من الرحمن پنځم او شپږم لمبرات کې چې دې زجه دې په درې کارونو سره اعراض تکذیب استهزاء. وما يأتيهم من راج دويتا من ذكر من الرحمن محدث سياداش در رحمان در طرف نچنی وی دیرات لل داغی الا كانوا عنه معرضين مگر دوی داغی نہ مخاڑون کی. فقد كذبوا فسياتيهم انباء ما كانوا به يستهزئون فقد كذبوا فسيقين دروجن دوی حق لرا فسياتيهم زرد شراب شدیتا ما كانوا به يستهزئون عاقبت د هغه چې دوی پاغه پر ټوکی کولې. فسیاتیهم زد شراب شدیتا انباء ما كانوا به يستهزئون عاقبت د هغه چې دوی هغه پر ټوکی کولې. او محدثین چې دی یعنی په نزول کې نیوي وي یا دوی په ګمان کې نیوي. او دا سورت انبیاء دویم کې تیر شوی دی. او هر کله چې سورت انبیاء کې تفصیل د احوال د غافلینو مقصودو هغه څوک چې غافل دي دین او د اسلام او د قران او سنت نه دا غوی هغه احوال مقصودو نو حل تا العبون ذکر کرده دی. او بدی صورت کی چی دی معرضین و منکرینو ذکر چی دی مقصود دی دی وجن و رستا ذکر دی تیر شو قومونو دی چاگوی اعراض و انکار کرده دی دی وجن دل تا معرضون ذکر کرده دی. انبا چی دی جمع دا نبع دا مراد دی نچی دی خطرناک و عظیم و شان خبری چاگا عذاب دی. وم لمبر آیات کی چی دی زجر دی پی اعراض کولو سر دی دلیل عقلی نا رستو دی ذکر کولو دی اعراض دی ذکر دی قرآن نا. او په دلیل کې زمکه او بوټي د زمکه قسمه قسم سره د مختلف فائدو نه مراد دي. الم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم آیا دوی نو ګورې زمکه تا چې څومره رازرغون کړې دې مونږه پاوې کې د هر قسم بوټي فائدہ مننه. من كل زوج كريم
اتمو نهم لم برات کی دا تفصیل داوی دا صورت دی یعنی آیات پو قرآن کی او بزمکا او نباتات کی دیر دی لیکن دوی د زدا عنایت د وجن انکار کوي او دا سبب د عذاب دی او الله تعالی عزیز دی یعنی عذاب ور کوي منکرین ته او رحیم دی بچ کوي د عذاب نه مومنان لره او دا جمله په دې صورت کې اته کله ذکر شوی او اشاره ده چې سبب د عذاب تکذیب دا او عدم ایمان ان فی ذلک لآیه یقینا په دې کې خامخا عبرت دی وما کان اکثرهم مؤمنین او ندی اکثر از دوی نه مومنان وإن ربك لهو العزيز الرحيم او يقينن ستا رب خامخا زور ورده په دشمنانو باندې خاص رحم کوونکی دی په دوستانو باندې واذ نادى ربك موسى ان ائت القوم الظالمين د دې آیات نه چې در یو سل یو نوی پوری په دې کې دو انبیاء علیهم السلام واقعات ذکر دي په باغ کې ډېر فیدی دي اول دا نقلی دلیل ندی په دعوه د سوره فرقان باندې دویم دا نمونی د عذاب دی په منکرینو باندې دریم دا تسلی دا پیغمبر او مومنان لرا و نجات ورکول دا عذابونو دنیا نا او دا عذاب دا آخرت نا بیاد دی آیات نا تر آتش پیت آیات پوری واقع دا موسیٰ علیہ السلام دا پا تفصیل سره او پا دی کی سرور مقامات دی اول مقام اول سیات پور دی پا دی مقام کی رسالت دا موسیٰ علیہ السلام ذکر کوي او دو ویری دا آغنا اللہ رب العالمین لری کول او په بار د ورور کې دعا د رسالت قبلول او مقصد د رسالت ذکر کړی دی او په دې آیات کې چې دی لسم نمبر آیات د ندا د رب موسی علی السلام ته اجمالا ذکر کړی دی او تفصیل دا په سورۃ طه کې تیر شوی دی و اذ نادى ربک موسی او کوم وخت आवाज وکړو ستا رب موسی علی السلام ته ان ائت القوم الظالمین چې لاش قوم ظالمانو ته قوم فرعون چې قوم د فرعون دی الا یتقون آیا دوی ځان د کفر نه بچ کوي دې خلاصه دعوت ذکر کړی د الله رب العالمین تقوا دا او په دې صورت کې د ټولو انبیاو په دعوت کې تقوا ذکر کړی ده او دا اتفاقی مسله ده مراد تقوا نه هر قسم شرک او کفر نه بچ پاتې کېدل راغې نه ځان ساتل قال ربي اني اخاف و يكذبون ویل موسی علیه الصلاۃ والسلام اے رب ازما انی اخافو یقیناً زویریگم ایو کذبون چودی با ما تا دروغ جنوائی پا دیکی اول خوف دا حقا ذکر کرے دے دا خوف دا موسیٰ علیہ السلام دا فرعونیان نام دا دا اگوی تکبر دا وجن او دا اگوی دا تکبر بانی چرے او دا اگوی پا دیزد دا عناد بانی چرے موسیٰ علیہ السلام خبرو دا مخینا او تجربه پیشے ہو در لسم لمبرات کی چرے دو حالات ذکر کرے دی پا ترتیب سرم او عطف دا سبب دے پا مسبب بانی ان تکذیب سبب د تنگوالی د زړه دی او تنگوالی د زړه سبب د ژبې بندېدلو دی ځکه چې بعضې انسانان چې دي هغه غصه او خفه شي نو خبرې نشي کولی او دا دواړه سبب دی د دعا غوښتلو دپاره د ملګرتیا د هارون علیه الصلات وسلام ویضیق صدری او تنګه به شي سینه زما ولا ینطلق لسانی او نه به چلیږي ژبه زما فارسل الی هارون نو ولېږه وحی هارون علیه الصلات وسلام ته ولهم علي ذم فاخاف ان يقتلون اعوذ بي بما باني جلم دي نو ويريغم شدي بما قتل كري پدي کې دویم خوف ذکر کړی دی ولهم لفظ دلیل دی چې موسی علی السلام دغه وخت صرف د فرعونانو نه مجرمو الله تعالی مجرم ګناګار نه دی په دغه قتل سره ځکه چې دا قتل ګنا نه و او معلومه شو چې خوف د اسباب دلانی خوف د اسباب دلانی پیغمبران د شان لري خبره نه ده ځکه چې اسباب د لاندې چې دی یره انسان سره خامخای مار لړم نه انسان ایریږي دشمن نه ایریږي او دا د نبوت سره سمنافات نه لري پیغمبر باندې هم دا یره راتللی شي او دې کې د پیغمبر شان او شوکت او مرتبې ته کوم نقصان نه رسي موسی علیه السلام دا خبره وکړه چې دوی به تکذیب وکړي نو تکذیب په وجه باندې چې ځکه به زما تنګوالی راشي ژبه به زما خبرې نشي کولی نو هارون علیه السلام ما سره چې دی هغه ملګری جوړ کړه په دې کې قال کلا او بل دا دی چې بس دوی په ما باندې څه جرم دی د دوی په وړاندې زه مجرم یم نو یریږم چې دوی به ما ووژني او قتل به مې کړي قال الله ویلک الله داسې نه ده هېڅ چیرې نشي کولی دوی دا کار فذهبا پس لاړ شئ دواړه بآیاتنا په معجزاتو زموږ سره انا معکم مستمعون یقینا موږ چې یو استاذ سره چې دی مستمعون اوریدونکي یو الله وی زه عرصه اورم په عرصه باندې پوهېږم فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين فأتيا لا شدوارا فرعون فرعون تا فقولا هو دوارا ورتا إنا رسول رب العالمين يقينا من هر يو چيو اغرا لگلشيو در رب العالمين در طرفنا او اصل کی بدش پارا سم و لسم کی دوارا کچه
مقصدونه د رسالت ذکر شوی دی. اول مقصد د رسالت چې هغه د رب العالمین ربوبیت ته خلق دعوت کول، رب العالمین توحید ربوبیت. دویم مقصد مظلوم قوم موحدین د ظالمان نه خلاصول، د پاره دی چې هغوی دین توحید قائم کړي، او دا دواړه د پاره د اعلی د کلمۃ الله دی او جهاد دی، لکه دا په سورۃ طه او سورۃ کې تفصیل د رسالت مقصد. او رسالت د دواړو موسی او هارون علیهم السلام مستقل و نزک تسنیه رسول آئے ذکر کھڑو. دلتا اختصار مقصد دے، نو رسول مفرد پا مانا دا جنس سر دے، یا عبارت کی تقدیر دے، یعنی کل واحد مننا رسول، ہر یو زمانگ چی دے رسول لے. فقولا انا رسول رب العالمین ان ارسل معنا بنی اسرائیل. بس دا موحدین او توحید قیدے والا دا خوشی کر دے، سرم ملگی گا دا دے بیکار خلقو دے بیدین خلقو دارنگی دے باطل خلقو دار دارے چی توحید قیدے والا زوری او کڑی او دارنگی مشکل سر مخامخ کئی. ان ارسل معنا بنی اسرائیل، ان ارسل معنا را پری دمون سر بنی اسرائیل، بنی اسرائیل لرا بنی اسرائیل آزاد کیا پری دے. قال لهم ددین چی دویم مقام دے تر دلش پوری پدی کی جواب دے دے سلور و شبہات و دے فرعون و موسیٰ علیہ السلام بائیں، او تفصیل دا عالمین دے دا پار دا وضاحت دا لفظ دا رب العالمین، او بے اظہار دا دو معجزات دے پاتل سیات کی شدے. اول شبہ دا یعنی تحقیر دا موسیٰ علیہ السلام دے پہ احسان ذکر کولو سرا، یعنی پور کٹوالی کی او پور کوالی کی چیرے استاد تربیت منگ کرے ہو، او ترزوانے پوری عمر دے منگ سرت تیر کرے دے، منگ در تا خوراک او سخاک او غیرہ جامع دادر کری، نوز منگ احسان نمانی او اس را گیدے لے منگ تداوت نراکے. دوی مشبہ چی دل تا کتا عمر تیر ہو نو دا دعوی دا رسالت خطا نکولا، وہ سنگ دعوی کبھی. او درې مشبه نسم نمبر آیات کې چې سره زمونږ د احساناتو نه زمونږ د قوم سره د قتل کړی دی، و انت من الکافرین، یعنی ته په دې قتل کولو سره کافر شوی، یا زمانه شکری دی کړی دا، یا دا چې مونږ ته کافر وای او هغه وخت هم مونږ سره وي زمونږ په شانتی کافر وي، دا ټول معنی مراد کېدلی شي. نو وروسته شلم نمبر آیات کې به دا جوابونه کېږي ټولو شبهاتو نه. قال الم نربک فینا ولیدا، ویل فرعون آیا پالنا ندا کری ستا مونگ پکور زمان کی. قال علم نربی کا، ویل فرعون آیا پالنا ندا کری مونگ ستا فینا پا مونگ کی ولیدن پداس حال کی چور کوٹی و ماشون بی. قال ویل فرعون علم نربی کا آیا پالنا ندا کری ستا فینا مونگا پا خپل کور کی ولیدن پا وڑکوالی کی چور کی بی، ولبثت فینا من عمر کا سنین، او سیدل کړی دی تا زمون سره د عمر ستان ډیر کلونه. نو نسم لمبرات کې چې اوس بلا چې نا شکر دی وکلا، او فعلت فعلتک التی، او کړی تا کار ستا هغه چې تا کړو، التی فعلت هغه چې تا کړو، و انت من الکافرین، په داس حال کې چې ته د ناشکر نه وي. قال سره اوس جواب دی د درې مشبه دا جواب دی وجه نه مخکې راوړی چې دا دینی اعتراض او بدنامی وانو دا دی صفائی مخی بکار دا. قال ویل موسیٰ علیہ السلام والسلام فعلتها اذا وانا من الضالین، کڑیو ما دغا کار پا دغا وقت کی او زوم دنا خبرونا، من الضالین چنے مراد دینا گمراہی مقابل دے ہدایت ندے مراد، ذکر چانبی علیہ السلام دے گمراہی نا معصوم دی، بلکہ مراد دلال نہ خطائی دا، یعنی زبوئی نوما چدا قبطی با پدی سکبانی چدی آغا مڑکی گی، یعنی ما اراده د قتل نه وکړي بلکې د دف کولو په اراده می هغه وخر، او قتل خطا ګناه نه ده. دویم دا چې دلال په معنا د نه خبرې دي، لکه وجدک ضالا فهدا، او مقصد دا دی چې ما ته د الله د طرفه هیڅ خبر او وحی نه وراغله. قتل کول د قبطي چې ظلم هم کوي او په دار حرب کې هم وي او کافر وي ناجایز دي. معلومه شو چې څوک په دې قتل سره موسی علیه السلام ته د ګناه کبیره نسبت کوي، نو دی په خپله په ګناه کبیره کې اخته شو، ځکه چې قتل کول د کافر چې ظلم هم کوي او دار حرب کې وي او د الله تعالی د طرف نه په دې باره کې د مخکې نه حکم هم نوي راغلی او قصد د قتل هم نوي شوی، دا د نبو سره هیڅ منافات نه لري. او دارنګه تفسیر قرطبی کې هغلته ذکر شوی دی چې صرف دومره خبره کېدی شي چې موسی علیه السلام نه بې احتیاطي وشوه، نو دا خلاف اولا کار دی چې د مقربینو د شان سره مناسب نو، د دې وجه نه موسی علیه السلام د هغې نه استغفار کړی دی، لکه په سورت قصص کې براشي او الله تعالی ورته مغفرت کړی دی. ففررت منکم لما خفتکم، نو وتښتېدم ستاسو نه هر کله چې ویرېدم ستاسو نه. فوهب لی ربی حکما، نراو بخما ترب زما پوها مضبوطا، وجعلنی من المرسلین، او جوڑ اکرم زد پیغمبرانونا،
پدې کې اصل کې د وطن نه هجرت کول موسی علیه السلام دوی ته خبرې وضاحت کړې چې زما د وطن نه هجرت کول د دنیا پرستی یا د سرکشۍ د وجې نه نه و، بلکې ستاسو د خوف د ظلم د وجې نه ما هجرت کړی. فوهب لی ربی حکما، جواب دی د دویمې شبهې، یعنی دې قول چې ولبثت فینا من عمرک سنین، یعنی ما دعوه د رسالت د ځان نه نشو کولی. دا دویم شبه، یعنی ولبثت فینا من عمرک سنین، تا ډیر کلونه تیر کړل موږ سره، لیکن دا خبره دې نه کوله اوسې کې. د دې جواب دا دی چې ما دعوه د رسالت د ځان نه نشو کولی، لیکن هر کله چې وروسته د هجرت نه الله تعالی ما ته پوهه او رسالت راکړو، نو ځکه اوس دعوه د رسالت کوم. دا ولې شبهې چې د فرعون نه چې جواب په دویشتم نمبر آیات کې، او په دې کې سو توجیحات دي. اوله توجیه دا چې استفهام تقریر دی، یعنی اقرار دی په احسان د فرعون باندې چې تا د نورو بنی اسرائیل نه خدمتګاران جوړ کړي وو او زه دې نه معاف کړی وم، دا احسان خو منم ستا د طرف نه. دویمه توجیه دا استفهام انکار دی، یعنی آیا دا څه احسان دی چې زما قوم نه دي غلامان جوړ کړي وو او هغوی دی ذلیل کړی وو؟ د هغوی تذلیل خو زما تذلیل دی، ځکه مشهور متل دی من احیانا قومه ذلا. درېمه توجیه د استفهام انکار دی، یعنی دا څه احسان دی چې ته په ما باندې زبادی چې تا ذلیل کړی او بنی اسرائیل په دې وجه تا د هغوی زامن قتل کول، نو هغوی د ویرې د وجې نه مال را دریاب کې وغورځو او تاسو زه د دریاب نه راوچت کړم او ستا بیبي زه د ولد په شان ونیولم، یعنی زما تربیت ستاسو په کور کې ستاسو د ظلم نتیجه ده. څلورمه توجه استفهام انکاری دی، یعنی دا څه احسان دی چې ما باندې زبادی بلکې تا خدمتونه اغستل د بنی اسرائیل نه، نو هغوی په زمینداری وغیره خدمتونو کې مال ګټلو، نو تا به هم خوړلو او اسکلو بدی او ما به هم د هغې مال نه خوړلو او اسکلو، نو حقیقت کې د بنی اسرائیلو احسان دی په تا باندې او په ما باندې. وتلک نعمت تمنها علی، او آیا دا څه نعمت دی چې ته یې زباده نه کوې په ما باندې؟ تمنها علی ان عبدت بنی اسرائیل، چې خدمتونه دې اغستې دي د بنی اسرائیلو نه او غلامان تینه جوړ کړي، او د هغې نتیجه هم بیا دا شوه چې زه د کور نه او د خپل اهل نه راجدا شوم، ستا کور ته راغلم، نو زما تربیت ستا په کور کې اصل کې ستا د ظلم نتیجه وه. قال فرعون وما رب العالمین، ویل فرعون او څوک دی رب العالمین؟ دا څلورم سوال دی د فرعون نه په طریقه تلبیس سره په قوم باندې، یعنی عالمین خو صرف د مصر خلق دی او د دې نظام خو زه چلوم. فرعون ویل رب العالمین زه ما بل څوک نشته دی، ابل څوک دی چې هغه به رب العالمین شي؟ قال فرعون وما رب العالمین، ویل فرعون وما رب العالمین څوک دی رب العالمین؟ قال رب السماوات والارض وما بينهما. د څلېرش نه تر درې دېرش پورې چې په دې آیاتونو کې بیان د مضاف الیه دی، یعنی العالمین، ځکه چې فرعون دوکه ورکوله خپل قوم ته په معنا د العالمین سره. نو موسی علیه السلام اول علویات او سفلیات چې وستیات بیان کړل، نو فرعون مخاطبینو ته تعجب ورکو د پاره دی چې قول د موسی علیه السلام په دوی باندې څه اثر ونه کړي. بیا موسی علیه السلام موجوده انسانان او مشران ذکر کړل، دا سخت حجت په فرعون باندې، ځکه موسی علیه الصلوۃ والسلام دا خبره واضح کړله چې ستاسو د آبا او د اجدادو د نیکونو په وخت کې دا فرعون نه و، نو د هغوی رب څوک و؟ د دې وجنه فرعون سختی وکړله او موسی علیه السلام باندې د مجنون حکم وکړلو. بیا موسی علیه السلام اطراف د ځمکې ذکر کړل، اشاره یې وکړله چې د مصر نه بهر نوره دنیا هم شته، د مصر نه علاوه نوره دنیا هم شته، نو د هغې رب څوک دی؟ په دې خبره فرعون غصه زیاته شوه او فرعون دبا وکړو چې زه به تاجیل ته واچوم، په جیل کې به یې ورغورځوم. قال رب السماوات والارض، ویل موسی علیه السلام رب العالمین چې رب د اسمانونو د ځمکې دی، وما بینهما چې په منځ دې کې دی، ان کنتم موقنین که چېرې تاسو یقین کوونکی استئ. قال ویل فرعون لمن حوله، هغه چا ته چې ګیر چاپېره وو د ده نه، الا تستمعون، آیا تاسو غوږ نه ږدئ؟ دا څه وی؟ بیا موسی علیه السلام ویلې، قال ویل موسی علیه السلام ربکم ورب آبائکم، ستاسو رب دی ورب آبائکم الاولین، او رب د پلارانو ستاسو د زړو چې عین معنا ستاسو نیکونه دي. قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، اوس فرعون ټاپه لګي نور څه وسه نه رسي. ویلې فرعون یقینا رسول ستاسو هغه چې لېږله شوی تاسو ته خامخا لیونی دی، عقل نشته. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما، موسی علیه السلام اوس بیا ورته ذکر کوي، ویل موسی علیه السلام اختیار مند مشرق او مغرب او د منځ دې دواړو دی، ان کنتم تعقلون که چېرې تاسو عقل لرئ. چې دا ټولو باندې چې دی فرعون غلی شو، حیران شو، سخت سخت جوابونه موسی علیه السلام ورکوته د دعوت دپاره.
فرعون اس نور دا باو کی قال ویل فرعون لئن اتخذت الها غیری کچیر ود گنلو اختیار من زمانہ سوا لاجعلنک من المسجونین نخام خاز بو گرزوم تعالی رد جیلیانو نام دا دا باطل خلقو دا مشرکانو دا کافرانو دا بیدین خلقو عادت داری چکل دعوت مخنه بندی او دعوت رس پر رزیتی بدون نور پیلانو ننسی جیر جیل کے امواچو مڑو بمکو گورا قتل بمکو غوب مجنو پرید دا دعوتنا لیکن پدی دڑاکو بانے چیرے توحید آخری والا خلق و ایمان والا خلق نیری بلکہ لا چیرے پخپل دعوت او تبلیغ او پخپل آغا جہد و مجاہدی او کوششون کی چیرے لا زیت والے پیدا کئی پدی سر دی ایمان نورم قوی کی زکی ایمان والا او تسوک دڑاکی کئی او چلنجون اور کئی نداغی ایمان نورم قوی کی قالوی موسیٰ علیہ السلام اولو جئتو کا اگر کزراؤلو متا تبیشین سدلیل مبین خکارا قالوی لی فرعون فأتي به فسراولا اغا دليل خارا لرا ان كنت من الصادقين كشير تيد رشتنونا بدل تشير دوار اتنو مقصد يو بده كي مخي آيات كي داو الها غيري يعني فرعون قوم تدخل عبادت كولو امر کرو نور آلها با پا امر دي فرعون جوڑي دل زكا الها غيري ويل لكن موسى علیہ السلام بانه حس خوف و روب اثر ونو کلو او دو معجزات پا طلب دي فرعون سر پیش کرو پیدا بیدا دے ہر کلے چھ پاس من نظم کو ما بین کی فکر کولو سر شکل رکی او یقین پیدا کی نو زکر ان کن دم موقنین ذکر کر او ہر چی آغا دلائل لی چھ آغا دا اطراف و دا مشرق و دا مغرب و ما بین دا دوار سر تعلق لری دا غی دا پار دا عقل ضرورت دی او دارنگی فرعون پا موسیٰ علیہ السلام باندی مجنون بی عقل حکم اکلو موسیٰ علیہ السلام دا آغا پرد کی ان کن تم تاقلون ویرین کشی تاس پئی سلور در شیعات نشری یو پنزو سپوری درم مقام دی پدی که مقابلہ دی ساہران دو موسیٰ علیہ السلام سردم او بے مغلوبیت تاو کم زروال دا آغوی دی ایمان راول اللہ تثبت پا مقابل دی فرعون کی ذکر دی سلور دی شیعات کی قول دی فرعون خپل اراکینو دی شورا سر ذکر کوی دا دی قول نورست دا سی قول اراکینو دی شورا یو بل سر کڑی دی لکه چې دا سورت اعراف یو سل نه کې ذکر شوی قال فات به ان كنت من الصادقين بس کته درشتنه نو هغه دلیل ښکار راوړه فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين نو گزارک له همسا خپل نو ناګهانه هغه اجدها شو ښکارا ونزع يده فاذا هي بيضاء للناظرين او راویست لاس خپل ناګهانه غسپینو د پاره د نظر کوونکو دا دوه معجزې شولې قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم ويل فرعون غتان تا چاپیر او داغنا خپل دربار خلق تی ویلی ان هذا لساحر عليم یقینا دا جادوگر خپو هدی خپو جادوگر دی یرید اراده لری ایخرجکم چوبا ستا سولرا بس دا غواڑی ستا سو باسی من ارضکم ملک ستا سنا بسحره خپل جادو سرا فماذا تأمرون نص مشورہ کوي تاسو قالو دی ویلی ارجح واخاه وبعث في المدائن حاشرين ولدي مهلت ورکلی دلرا اورور دلرا وبعث ولگی في المدائن فخارونو کی حاشرین جمع کون کی یاتوک بكل سحار علیم چراولی تا ته هر غټ جادوگر خپوها فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم فجمع پس راجم کرشو السحرۃ جادوگر لمیقات یوم معلوم وقت مقرر دورز معلومی تا وقیل للناس هل انتم مجتمعون او اویلشو خلقو تایا تاسو جمع کی دن کی ضرور جمع شئی بیدا بدنامی لگوی دوی پا موسیٰ علیہ السلام مانیش دا غیر دینی مقصد نا پا دنی مقصد سر تعبیر کوی او شپک درش او درش کی چرے هر کل موسیٰ علیہ السلام معجزی تا بیشی مبین ویل نو دوی دا مقابلی دا پارا سحار ان پا مبالغی سر ویل سحار هر لوی ساحر و علیم دیر پوی یوم معلوم نمرا چری یوم زینت دا چی دا مقابلی دا پارا مقرر کرشی و سورت توها نه پنزوس کی آغازی کرشوی وقیل لناس هل انتم دلتا استفهام پا مانا دا امر سر دی او قیل سر تعبیر دا تعمیم دا قائلون دا وجن کرده دی یعنی گیر چاپی را دیر اعلانو نو شل نو راجم شی راجم مقصد دا دی چی تاس خام خاراجم شی تماشا باوکی سلویخ لمبرات کی دوی یقین داو چی ساہران بغالب کی زکر چی تابداری فیصلے اکڑا صرف پا اعتبار دا ظاہر سر پا تاریخی دا شرط سر ذکر کر وقیل لناسی اویلش خلقو تا هل انتم مجتمعون تاسو جمع کی دن کی ضرور جمع شی لعلنا نتبع السحرتا دا پار دی چی تابداری اکڑو دا جادو گرو نتبع السحرتا انکانو هم الغالبین
کچیر دوی زورور شی انکانوهم الغالبین دوی زورور شو مونگ باده دی ساحران تابیداری وکو فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين ذي آياتنا مقصد بداري شبات البرست خلق شدي هر كار دنيا دا مقصد دا فارا كوي ذي وجن آغوي دا أجرت طلب وكرلو فدي سورت كي شدي بواقع دا مقابلة كي تفصيل و تاكيد دي دا وجه دا أئن سر حمزة دا استفحام أو لفظ دا إز دا إضافه كرده أو دا پو سورت عراف كي نو فلما جاء السحرة پس هر کله چراغ جادوگر قالو دیویلی لفرعون فرعون تا ائن لنا لاجرا ایاوی بز موږ د پاره بدلا او مزدوری ان کنا نحن الغالبین کچیر موږ زور اور شو قال نعم فرعون لو تاسو د پاره بخامخه اجر او مزدوری وی و انکم اذا لمن المقربین او یقینا تاسو بدغه وخت خامخه د نزدې مرتبه والا او نه ما سر بنزدی خلقو نئی زمار دربار خلق بجور شئی قال لهم موسى القوا ما انتم ملقون پس اویل دویتا موسى علیہ السلام وغرزوی حغس چتاس وغرزون کی فالقوا حبالهم وعصیهم بیدی جاکی دوی او عدب مکڑوا نور سرطن کی رازی چو دوی ویلی آتا وغرزوی یا بمونگ اول دو غرزون کنشو موسى علیہ السلام ویلی بستاس وغرزوی نو ادب یو کد ادب دو وجنه است الله رب العالمین دې ساحران ته ایمان نصیب دین عالمیږي چې انسان کې باید ادب موجود وي الله ته هدایت کوي قال لهم موسی ویل دې ته موسی علیه الصلاۃ والسلام القوا غرزوا ما انتم ملقون هغه سجتا شو غرزون کې فالقوا دې غرزوا حبالهم رسیخ پر او عصيهم او دارنګ همزاگان پر وقالوا او ویل دې بعزت فرعون قسم دی زمنگا پعزت دی فرعون بانی قسم دی پعزت دی فرعون بانی انا لنحن الغالبون یقینا من خام خازور وریو فالقا موسى عصاه فاذا هي تلقف ما يفكون نو غرزو موسى علیہ السلام عصاه امساخ بلم فاذا هي تلقف نو نگها حقی تیرکلا ما يفكون ها چی دوی دزان نجور کریو کوم شی چې ځان دې جوړ کړو ټوله تیر کړو ختمه کړو فالقی السحرۃ ساجدین نو غرزولې شو جادوگر خل ساجدین سجده کوونکې ټول الله ته سجده پریو بے څلور سره چې فرعون داود عزت کولا او دې وجنه موسی علی السلام ته مهین سورۃ زخرف کې ویلو داس پکتې او باغ وخت کې عادت دې خلکو دا او چې هغه په عزت دې فرعون باندې قسم کو او د الله په شریعت کې چې قسم په غیر الله باندې د بل چا په صفات باندې په بل چا باندې شرک کې امام ترمذی دا حدیث نقل کرے من حلف بغیر اللہ فقد اشرک فالقی السحرۃ ساجدین دے معنی دا اے چھے خلق تو توفیق دے توبہ اللہ ورکم او سجدہ بن اللہ تہ پرے وتو قالوا آمنا برب العالمین ولد ایمان را وڑے دے من رب العالمین بانی رب موسی و ہارون چ رب موسی علیہ السلام و ہارون علیہ السلام دے ذکر کہ چ رب العالمین چ دے فرعون جان تے ویل قال آمنتم له قبل ان اذن لكم ویل فرعون آیا ایمان راوڑ تاسو پد بانی مخی دینا شی اجازت کرے ما تاستا انہو لکبیرکم اللذی علمکم السحر یقینا دے خام خام مشر ستاسو دے حقا چھ خود لے تاستا سحر فلسوف تعلمون زرد چھپوی بشی لو قطع عنا ایدیکم خام خام پری بکلم لاسون استاسی او غص بکم لاسون استاسی و ارجلکم او خپی استاسی من خلاف عدل بدل وَلَوْ أُصَلِّبَنَّكُمْ أَوْ خَامَخَا پَانْسِ بَكْرَمْ تَاسُلَرَا أَجْمَعِينَ طول قَالُوا لَا ضَيْرَ وَيَدُي حِسْ پَرْوَانَشْتَ دِي إِنَّا إِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ يَقِنًا مُنْخْبَلْ رَبْتَ وَرْغَزِيدُونَ كِيو دا دي کلک ایمان بانے دلالت کی او ایمان هم دغه سخن کې چې سړی ایمان او اسلام او قبول کې توحید عقیده قبول کړي او به ککر تکلیف راځي نو په هغه باندې څه پروا ونه ساتي او د اجر او دارنګې د ثواب امید الله نه ولري قالوا ویل دی لا دیره هیڅ پروا نشته انا الی ربنا منقلبون یقینا من خپل رب ته ورګرځېدونکي انا نطمع یقینا مونږ تمه کوو ایغفر لنا ربنا او به بخښي موږ د پاره او بخښنه به وکړي موږ د پاره رب زمونږه خطایانا د ګناهونو زمونږ ان کنا اول المؤمنین د دې وجه نه چې موږ اول مؤمنان یو او بیا اول المؤمنین مراد دینا دا دی چې د معجزې په لیدلو سره متصل ایمان موږ راوړو نو دې ته محاوره کې اول ویل کې یا دا چې دوی په موسی علیه السلام باندې د نورو خلکو نه مخکې ایمان راوړو نو د آیاتونو کې چې دغه ساحرانو د ایمان
راول ذکر شو چې ورسره د ادب نه دی ایمان ملاو شو او دوی چې دی په تکلیفونو او مصیبتونو کړهونه باندې چې وز توحید په وجبانې ورته رسیږي او فرعون د خانه هغه باندې خپل صبر اختیار او نور کې به دې دعاګانې راغلي او فرعون ویلې ګوره تکلیفونه ورکړم استا تکلیف چې دی او استا واک چې دی دنیا کې دی دنیا کې چلیږي لیکن آخرت کې خو نه چلیږي مونږ به الله ته ورسو الله به مونږ ته چې دی نیک بدله او اجر راکړي معلومه شو دا خبره چې انسان مومن هغه باندې دنیا کې د دعوت او د قرآن او سنت د نشر اشاعت او د عمل په نتیجه کې تکلیف پیرا شي نو صبر وکړي الله ته به متوجه کړي په دې به پروا نه ساتي دعوت بن پری توحید بن پری دي او د قرآن نشر اشاعت بن پری دي بلکې الله رب العالمین ته به چرې رجوع کړي او د الله صحیح بندگی وکړي او الله ته به ځان سپاري او د هر تکلیف او مصیبت په وخت کې به د الله نه دعاګانې غواړي الله رب العالمین دې موږ ته د عمل توفیق رانه